من تاسو نیولکیگو با قیامت کی دا عقل پا وجہ اس یو انسان دے او اغا سادہ دے لیوانے دے نپوئی گی رونو دے اغا اللہ تعالیٰ ننسی خبر یا یو انسان دے عقل ہو دمر ضعیف العمر شو چا بیکار شو مرفوع القلم شو اغا ام ننسی اللہ دا پوه ندی دا سود زیان من چه پوئیگی دو بنسی اسے انسان دے دا سزے کرے چاگتا انبیاء سلسلہ ندر رسیدلی دا انبیاء نا پرائیس تا سوک دعوت والا ندر رسیدلی دا سڑے مرشو سب کیگی دا تا خود مز روجی حج زکاة سا احکام رسیدلی نہیں سرا نو دن یاو دا توحید تا پوس بکیگی دا انوار چرا وقتا ڈوباو دا سوکوو نا مازغدیو که پکی گرندولای وسیشیو دا تجھ پیدا کی دی لوی دی دا ونی دی وقت کی پانی نشتے سیاد دا پانیو کی دا میوی پا قسمنو تروی خوگی سری شنی سپینی زیڑی دا تبدیلیاں چارا وستے استاس سوچ نو نو پا توحید مسئلہ کی نیولے کی گی مز روجا حج زکاة آخوا ایس حکم کے نیولے کی گی زکاة حکم رسیدلے نرے منگ تاسو چی نیولے کی گو عقل پا ذریعہ اللہ رب العزت عقل پیدا کو ورطوی ستا پا وجبہ دا انسان نسم ذکا عقل بنی معلومی کی جائز ناجائز عقل بنی ظلم و انصاف سڑے پخپل ہم پوئی گی پوشوی بیا سلسلہ دا انبیاء علیہ السلامی شروع کڑا چرا چاہ حجت پاتی نشی چرا ربا زغرونو کیوم زنا پوما نبیانو سلسلہ شروع کڑا ایوس اللہ رب عزت حجت قائمون لپارا علماء مختلف طریقے استعمال کرے اگا حجت ختمی دن کرے بیا اور پسیدہ بل شیر آگا نیٹو آرکار پکی کی گی ٹیٹو غریبیوں کا سیٹو آگا آگستے رے اپکشتے شپیل لیٹو آگی پا ذریعہ عمر شیع ورسید کافر تا ورسی را ہر یو تا چے دا دین دے و دا بی دینی را دا ظلم دے دا انصاف دے او مسلمان تا ہر شیطانت ورسید چے خلق پا سکری تا پری دیر غرون کی پاتے کی گی تو خوڑو مخی تا نشوی پاسا جامعو باسا پاسا خلق امریکہ کی بربند کرزی چے کم دیتا دیر کی جامعہ گستی دی نو آگوی منگ دمرا فیدہ دا دینا وانغستا او اگوی زیادتا واغستا نو چکم پوزیشن دا برطانیو اگا پوزیشن دا غر پا سر کی تا زمارورے کہ تا صحیح گورے اقا پوزیشن دی مسلمان نا دینی غیرت ختم شوے دے تبلیغ جماعت سر احبتی راغلی ہے کنا اگوی زیاد چاہتا سوئی نا خو فتوی بازی دے اگوی دا سی دی چه دا سی زمانگا اگا نکونوم ندی کری چه اگا سختو نا سختو ندی کری اگوی اخبرو کتابوں کی لکھی او پٹھانو تمہیں ناچنا کس نے سکھایا ہے تمہارے بڑے تو دین کے لیے ذبح ہوئے تمہیں کس نے ناچنا سکھایا تا تا گڑی دل چاو خول ستا پلار نکا غیرتیو دین لزبا شے ہو دا تا سزان سر سچے جو کڑے دی رونو دا یو وادی 500 اگا سر نور گڑی گی نو دا یو گڑی گی نو ٹنگی گی نو وادی دے کنا نو ستا تسیش دا گڑی گی اخر سا دماغ دی کا گانڈو لائے رہا تو سوچتے پوشوی ریون علماء دا فتوہ دا چی تاسو شادی آسان بناؤ زنا ختم ہو جائے گا ودنا آسان کئے
نن یو زویله چې واده وکړي 10 کاله د پلار ملا ماتوي بل زویله واده ته تیار نه یو لور واده کی ملای ماته شي اغه لوري خو تاته شي جیداد جو ماماته شي خو د ملا ماته شي جیداد ټول د تپاتی بینک بیلنس د تپاتی درې ټانګې ونه ډبل بیډ ورکي او څلور کرسۍ یو ټیبل پوه شوې ما ته دغه سړي له ورکړي نه به اخلي بل یو کرسۍ یو ورسره ټیبل دا جهیز دی دا تا جوړ کړی دی ځنې زمونږ سپین روبي ایدي رومیال والا هغه وایي ولې فاطمې له نه دی ورکړی تاسو پنجپیریان جواره شعرت کوئ فاطمې له نه دی ورکړی او د سپین روبي زویا د دې نبي فاطمه لور وا که نوري هم وي دې نورو له څه شی ورکړی دی بیا راشه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کور کې څه شی و یا رور هغه څه شی ورکړ دی معمولی بالغ یو طلعي استعجیبه د مولده بیا بیان نکاح من سنتی هغه دا نکاح دی هغه حضرت چې کړی دی دا نکاح دی مولوي صاحب ته لږ سوچ وکړه دا نکاح دی النکاح من سنتی دی دین کار لے او غیرت لگی علماء خدمت کیا رز دے تفردات تا ہر عالم وی بزان اللہ پل کار بکئی شاہ اشرف علی تھانوی شان غیرتی دے آگا تمام ملفوظات ما مطالعہ کری دی بے انتہا غیرتی انسان دی آگا مطالعہ کے چاہا غیرت منگ واخلو انشاءاللہ چلے شاہ صاحب والا غیرت منگ زان کے دا ممبر والا اور راویس دا مخ کے ناس با تمام تکشی ایس لالت ایس خبرنا دا اللہ دین تی قوم تا پیشی زمان شیوخ دا غا کار کڑے رے کرونون رحمتون دے اللہ پاگوی بنتیو لگی شکر باس ہے آگا دور کی آئی چاگو سر ناس تا کردا رست بارمان کوئی منگا غا سڑے اولید چاگا شیخ لیدلیو رست بوئی منگا غا اولید چه اغا سڑے لیدلیو چاگا شیخ القرآن لیدلیو دغه دیو بندو دینا دیر خلق راغلی دی زمان گاون منی اوگای علاقہ ورطوی دا حضرت خطیب سیب زیون دی اوگای علاقہ کی پیوزے تیروتم دو قبرون دی سلور دو قبرون دی اگوبان فارسا یا ربای اشعارنو غریبی واسے نو تمام قوم خلاف یو سڑے ادری گی دا دار چاکار خونه دے کنا دا دیر گران کار دے چه دا تمام قوم خلاف یو سڑے ادریگی پنجپن شیخ القرآن تا وزل سرکاری سو کبسر اغوی وی سج زانلر پسر در کرے دے دارا تا ہوا تمام مولیان ستا خلاف تی دا ولی اغوی دی مولیانو تا گناہ نشتا دے دو چی فارغ شلو رالل وے قتل بابا جیتا بابا جی پا شرکیات و بیداتو کی اختاو آلائے پری خودل چی بیاد مرگ پا تختاو ندو پا سلالل زجر عالم جو القرآن رحمت اللہ علیہ فرمائل زجر عالم ما چی مخ کیوں کتا بابا جی سر لور دے زمان دغا پنج پیر کی کور دے رمبے دے لور دے اے دغا خپل زمیدارہ کئی عزت چا پس لارشم یا زما خدا پاکا بابا جی خوب آغا کار کئی بابا جی خوب مولا نہ دے زولا گیدم ما قرآن کریم کلاو کو احادیث میں کلاو کرو فقاہا و اقوال میرا اوخکل دا دنیا و دیتا چی ماو قتل فرقو دا ٹول خلق غرقو جو زدی پس لارم نو چی ما دارا واغس تمام فتوہ اکڑا چی کافر دے مسلمان نہ دے فتوہ دا کفر پیش شوی دا مشرانو تا یادی پوشوی بیا اوزے که دغا سی واقعا وا تا پوستی وشو چی تا بند دایو اعتراض دے نو دا پری رکن وی نور دے خسرے دے خود امیانو تا قرآن خی ایدا دے نخی دے منگ پسی امیان مولیان کئی شیخ وی اللہ پاک وی قرآن ازدہ کئی نو اللہ لے گلے ازدہ کولے دے ازدہ کولو لدے اللہ رب العزت لے گلے دے فی الامیین رسولا دے سرو امیانو کے لے گلے دے امیان دی پوشی
چې شروع شوغه خو بیا شی القرآنو څنګه چې قاری صاحب دی وفون آیت را وخت کو داسې هغه به د هر ځای نه بیا دلیل را وخت کو ټول هغه حالات ورته مخې ته حاضرو هغه سړي په سر لاس کې خو عجیبه خبره ده د قرآن کې نور څه مشته که صرف دغه دي چې خدای پاک وایي قرآن وښایه وی دا ته واورانو اوس زه څه چلو کوم زمونږ شیوخ بادران خلک تیروته دی د الله دین یې پیش کړی دی کشرانو له اوس پکار دي هغو پسې ځای چې قرآن و سنت په لارې چې څنګه هغو تلي دي بله لویه کمزوري نن سبا دا ده ته په خپل وتر کرې موږ ورته وتر وایو دا باران چې وشي تاسو چې څه وایې ورته خدای خبر دی وتر وایې په خپل وتر کري په وتر چې کرې نو روانې کوي زمونږ ورته متل دی ښځو ورته دی که نه وایي ډبه په خپل وتر کري په خپل وتر چې کرې فصل به زیړ شي وچ به شي وږې به ونه نیسي ختم به شي که ته مخکې خپل قرآن او سنت شیوخ چې کم تیر شوي دي هغوی چې کوم طریقه د خلکو ته د بیان ښودلې ده هغوی چې کومه طریقه په ناشنا ځای کې د بیان ښودلې ده هغسې کوه ملک به ټیک شي حالات به ټول ټیک شي او هغه اخلاص پیدا که ځان کې هغوی به چې څه کول یا الله چې ته راضي شي موږ چې څه کوو زما نوم په نټ راغی او جي نوم دې په نټ راغی یاره وشو حقیقت ښکاره شو دا شی نټ ته شو چې موږ ته څوک ښه ووایي نو چرتې به درته ښه ونه وایي دا زموږ شیوخ لوی لوی ځینې اوس ژوندي دي ډېر لاړل د دې دنیا نه خپل د آرام ځایونو کې بسترې خورې کړې او دا کار یې نورو ته پرېښه اتلو تلو کې ووي په ما خاورې اوارول یا زما دفن کول وفات کېدل دا دومره خبره نه ده طبعي دا ده چې قرآن والا درس پرېږدی قرآن مه پرېږدی زما مرګ دا مرګ نه دی بیا څه مرګ دی ها زما مرګ به هغه رضی شیخ القرآن فرمایل چې تاسو قرآن کریم پرېښه قوم ته ونښو دې قرآن کریم کې څه دي چې مولا له روپۍ ورکوي یا رور نه دې کې وایي واتو النساء صدقاتهن نحلا زنانو ته مهرونه ورکوي ٹھیک شوه دې کې وایي والیتاما والمساکین یتیم مسکین سره ښه وکئ دې کې وایي کنځل مه کوئ دې کې وایي ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل د یو بل مال په باطله مه خورئ دې کې وایي ته باچایي کوئ نو ستا دا څلور صفات دي دې کې وایي که ته واده دې کړی دی کور دې دی پوه شوې اتلس قیدي زده که دا اتلس ستا به زدی ستا د بیبي به زدی ستا کور به جنتي جهنم به نه کنیا سے خو شر شدت تے بس ادا غرض لگے رضی وشوی دا زلزلہ چشپی شیوا تاسو دیر والا خوزیدلی ہے کہ تا دیر کلکی ہے منگا خوی خوزولیو دیر دیا ہاں دا دین پینزہ منٹا مخ کی دی زلزلینا سڑے کور تراغ زوان راورسید دا خزیا دا موری یو بل سرس شر دے اے دے دے تماچر واخلی او خپل مور دی په دې سینې په دې منځ اوولي او دی وجني مور وجني زکه وجني قرآن نه دی ویلې دکه قرآن ویلې وې د مور نه وجلا د بد پلار بیزتی نه کولا د بد مشرور بیزتی نه کولا د بد یتیم مال نه غستو د گاوند کې ظلم نه کو د غریب سره خکول قرآن دا اخلاق خی دا انسانیت خی دا سړیتوب خی قرآن ظلم خی چې دا ظلم دی قرآن انصاف خی دا انصاف دی زموږ حکومت وایي موږ انصاف راویستی دی او ډېر د نور حکومتونو نه موږ صاف راویستی دی
واشوی او غریب بسیات لا ختم شي بالکل به ختم شي من بالکل منو چې غریب به ختم شي غریب چې درې تروړې چینی د نن نه بعد یوړه نو بس خبره ختمه بیا غریب ملا کې بس شي پاتې نه انصاف قرآن کریم خی بل څوک نشي خولی د دنیا لوی نه لوی تعلیمي افترا ولا هغه انصاف هغه سره نشتا خبر نه ده یار ور پیژني نه انصاف قرآن خی دا چې چا سره دی حق انصاف والا دی د منګوګي خطیب صاحب دی ډېر لوی عالم دی تاسو به لیدلی کتلی وي هغه وایي زه قسم سره ویم ماله خو تاسو په دې کې ووټ نه راکوئ وایي خو زه قسم سره ویم که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راشي دا ملک هغه له اتفاقي ووټ نه ورکوي ځکه هغه به دا نظام راولي دا نظام به راولي دې قوم ته پته ده چې دا راغې د ځاني بچاو نشته هلته کې ایثار دی او سمسنګ سار دی ماښام دی یا سار دی د هغه سره خو دقه کار دی نو قاتل را ونیولی شو دی وی چې ثبوت پې وشو کټ اور غربول کرو وی وهای او برابر یې کوي سر ته نه جدا کوي نو بل به بیا قتل نه کوي دا کداس غلای کړلا ثبوت ته ورسېده لاس والا کټ کوي دې کې خو دغه حکمونه دي نو انګریز سو سوه کاله مخکې دا قرآن راغستی دی داسې په ځمکه ایښی دی له پاسه پې ولاړ دی وایي تر څو پورې چې موږ دا خپو لاندې کړی نه او مسلمان د دې نه لر کړی نه موږ په دنیا باندې حکومت نشو کولی هغه ډېر هوښیار دي دا زه تودي دا ډېر هوښیار دي هغوی نن یو کار کوي سوچ ډېر مخکې ته دی ما خو لاس کې زرغونه و که نه هغوی لاس کې نه زرغونوي نو عزتمندو د دې دیني مدارسو دا یتیمې مدرسې دي بیا خاص کر د اشاعت والو مدرسې په سالمه دنیا کې یتیمې مدرسې دي دو له خو چنده ورکوي نه دو خو د خلکو داسې بدنام کړي دي چې وی اولیاء نه مني دعا نه مني خیرات نه مني بل نه مني یلکه تا کلم خیرات وکړه چې موږ نه دی منلی که تنه 2 روپۍ تنه خرچه کوي خیرات نه مني پوه شوې زه یو ځای کې مې دوست و پلار یې مړ شه ما ته وی جي دا خلک وایي دوی اسخات نه مني مې زه منم زه ستاسو شوق شته د پلار خیرات اسخات ورکولو ته فدیې لا ویاو میں بالجمیل ازم بٹگرام تا ستا پا کور برا زما زبا تالی صاحب راکو ما چه 2 روپے ستا پا پلار بنی خطلی دی تا قتلی دی صندوق کی یا بینک کی ویدا خوبا دیر خشی میں بس رانما جمعی پرزی پہلاڑا ما غلاری بنی بیٹک کی کیناستو میں تا چای جوڑ کا اچھے مانا ارشو ہاں تا چای جوڑ کا اول پہ ما موڑ کا بیا ځان اسخات ورکولو ته جوړ کا ودا سه 2.5 کاله وخو کسو په لکونو اسخات حساب ما وکړو مې دا ستا د پلار اسخات دی دی زیونو کې ورکوا پلار سره ښه کوه من کله ویل اسخات مه کوه ها من وایو ته شل ورکې په دې دادا نه خلاصېږي دادا دا کسب کړ دی پلا شل خلاصیږي دادا باندې 2 روپۍ خطلی دي تا قتلی دي ته چې قرضه ورکې خو رجسٹر به وګوري حساب به وکړي کنه د پلان کې په ما 10 لکه 383 روپۍ دي ته خو به دا کوي کنه نه حساب نه کوم روپۍ راخلم چې قرضه ورکو او تا د خدای پوه کی دا ته څه دی کې قرضه ورکای حساب وکړه ما شپږ مزونه دي شپږ څنګه زما په پلار دي شپږ کړو مې ستا په پلار مې شپږ کړو
دا تسو وائی تم اثر زیادہ کہے میں ویتر منی جو غلط شو میں ویتر واجب دی کسنگ دی دا دی سنتو دا تماف دی خو گزارا سرو کو پیکچ کی ادا ویتر باور کئی تچسک کئی شپک مزنو حسابو کا پسل روپای چی موشینو شپک سوا رز شوا 10 چکے 60 شپک زرا دا لسو رزو 3 چکے 18 تل زرا دا میاش دی دا آسان حساب نن سبا اڑو حساب ببل شانی ہے بگرانی ماتی تا جسووی دا خستان نرات للخو مشتا دا اعتراضم نکول خو کن توائی چی دو نمانی و دو خمانی دا سے جوخ و نسخات منی نستا تیرا 200 یا اللہ روپے دی ورکڑی پا دی پلار خلاصی گی پوشوی دا خدا دیا دا پلار بنے دا نور حقون دی اغب ام ورکائی عزت مندو دا حقوق کتاب دے اللہ ری پا منگتاسو پوہ کی منگتاسو مکلفیو زمنگ مازغہ کار کئی زمنگ ہر عمل نیولے کی گی دا منگ منے دا پاک رب العزت احسان دے چھے اغا دا یو بدائے بدل یو بدی لکی زمنگ پکاتا کی فرشتے یو بدائے بدل یو بدی لکی یو نیکے بدل لس نیکے لکی دا خوچ پوچھا منگ سر اللہ خوالے کئی یو بدی پا یو بدائی لکی یو گناہ پا یو گناہ لکی یو نیکی پا لسو لکی او واللہ یضاعف لمن یشاء بغیر حساب چالا چھ زیادتی بی حساب ہم زیادتی کروڑوں مروڑوں پاکی نشتی بی حسابا کروڑ خود حساب شیرے کروڑ پا کسی شیرے عزتمند و مدارس دینیا دا دی پوجہ دا ظلم انصاف پہ جندے کی گی بیاتے نئیر شی جانم کی بگیر شی جنت نشی مندلے دا تمہیں دا اللہ کتاب یاد کر لیتے آبیا یرکو دا دی لاجو ساتا ہے شاہ اشرف علی سے بوئی اے علماء زمانگ ساسو خلق قدر پا دی جامی کئی پا منگ دا خلقو گمان دے دو منگ تا حق دن بیا نہیں دا دی دا وجہ قدر کئی دا دی علم دا جامی لاج او ساتا ہے دی بنی داغ رانشی نو علماء دی اقبل حق ادا کی الحمدللہ ادا کئی تاسو قوم علماء پا حق کی سوال کوائی چی دو دے اللہ حمد تور کی دا حق بیانولو زمان دا بچو دا پوکولو دا دوی دنیاوی ضروریات چی دی قوم حق دے چاگا دی پورا کی ویر جی خدای پاک بے کئی یرونو اللہ کئی خو پا سبب کئی دل تا گورا دا مدرستا وی اللہ جوڑی نو دا سی با جوڑی شی دیل براولی مصری اغل با پیسی ورکو او ترتیب بینو دا با جوڑی کئی اللہ دا برکتو نپٹکتا اللہ چاہی خدا سے کتا پریدے نو دا صرف دین لپار دیوی دا عرصہ اللہ کئی نو تزما روری تد سے کوا مگاڑا چلوا ڈریوری کوا مزمک خرسوا اخلا مگاڑی خرسوا اخلا مفصل کارا مربا مترشر کوا موڑو بوجھے کورتا راوڑا عرصہ با اللہ کی تمانا اخرا پاو ٹماٹر ما خامنا یہ با کور کی نا چتن ناوڑی نو یہ با دا دنیا اسبابو بنے روانا دا دیو طریقہ دا پا دی لاس دا کار کیو دا پیالے مارا واغستا دا کی خوا دا غلاشتے فالے جو لگے ساو خوتا اس نشترے تو پوشوی اللہ رضاون پا حال رحمو کی دیکھ کہ ستا میری کمیوی اگا غیرت سر با پورا کو پا دی دین منی غیرتو کئے پختو کئے انشاءاللہ دا علاقی با آبادی دار توحید سنت علاقی دی دلتا لو